دا نظم دی د سپرلي موسم. بیا د سپرلي موسم شو، د سرو ګلونو موسم. بیا د سپرلي موسم شو، د سرو ګلونو موسم. د خوشبویو موسم شو، بیا د سیلونو موسم. بیا به د ځمکې په مخ څادر د حسن خور شي. بیا به د دنګو غرونو څوکې تازه تازه شي، او په لمنو کې به هر خوا شینکي خوره شي. بیا به د ګل په څانګه بلبل سندرې وهي. بیا به د ګل په رخسار پرخه نازونه کوي. بیا به په شنو پټو کې د پیغلو ډلې ډلې په اداګانو نخرو ګرځي په څاګو پسې. بیا به د لمر رڼا کې د ژوند چپې پیدا شي. بیا به د ونو سیوري موږ له راحت راکوي. بیا به چینې د غرونو د اوبو شور جوړ کړي. بیا به د پیغلو بنګړي په لاسو شور جوړ کړي. بیا به د عشق غمونه په زړونو زور جوړ کړي. بیا به د مینې جذبې زړونو کې ولړزېږي. بیا به احساس د بېلتون زړونه کړي مړاوي مړاوي. بیا به احساس د بېلتون زړونه کړي مړاوي مړاوي. بیا به د ژوند رنګونه دا زیړ او سره ګلونه. دا رنګینۍ د موسم چاته لمبې د اور شي. بیا به رښتونی مین د چا وعدې ژړوي. د چا په یاد لوغړن د چا ستم به ژاړي. بیا به د عشق سندرې په فضاګانو خورې. بیا د غزلو موسم، بیا د نغمو موسم شو. بیا د جاوید په وطن د پسرلو موسم شو.